السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أنا الحمد لله بيا ده الله فضل وتوفيق سر ده ملقرو سر محمخشو ده فيسبوك ولاري باندي أو تستبرون من قبيلو چې ان شاء الله تعالی مازیګر د 15 ورځې تر شپږو پورې به د قران د درس د قاعده د به د خويند رونو ته خایو په اسانه طریقې سره چې د خويند رونو په دې ملي پوي شي او د قران تلفظ صحیح کی او د تجوید د اهم قواعدونه خبر شي. نو پرون درس مون کړو، هغه به ان شاء الله ملګرو اوریدلې او هغه به یاد کړی. نن زموږ دوه نمبر درس دی، نو هغه شروع به کوم ان شاء الله تعالی. الله دې ملګرو له توفیق ورکړي سره زموږ چې درس د واورو او په دې ځان پوه کړو د غرنګي به مخ کې ورسره شیر کړو. نو پرون درس کې زموږ یو څو خبرې پاتې شوې وي. اول نمبر خبر دا پاتې شوې وه چې په دې حروف التهجیج کوم دي د عربی دا 29 حروف دي، او کوم حروف چې د اردو زبان دي نو هغه تقریبا 37 حروف دي. نو پای کې ځینې حروف چې دي هغه تاسو واورئ چې دا د عربی د حروفونو علاوه په اردو کې استعمالیږي او په عربی لغت کې نه استعمالیږي. چې هغه کې یو پا ده، بل پکې ټا ده، او بل پکې چا ده، او ډال ده، او دغه رنګي ړا ده، جا ده، ګاب ده، او پرته یا ده. دا حروف چې دي دا په اردو لغت کې استعمالیږي خو په عربی لغت کې نه استعمالیږي. نو ملګری دي خیال کوي چې دا حروف په عربی د قران په دوران کې استعمال نه کی، او دغه رنګي دویمه خبر زموږ دا پاتې شوی چې کوم حروف ډک ویل کیږي نو هغه چې موږ ډک وایو په یو حروف دي دا ځان سره ولیکي، خا ده، او صاد ده، او ضاد ده، او طا ده، او ضاده، او غینده، او قافته. دا و حروف ډک ویل کیږي په هر حالت کې. نو چې کوم ځکه موږ تیراوت کوو په کار د دا حروف موږ ډک وایو او د دې لحاظ وساتو. دریم نمبر خبره ده چې درې حروف دي چې په کې د سیټۍ اواز پیدا کیږي د شپېلي. نو دا غي د کول په وخت کې به خیال کوو چې هغه سیټۍ اواز پکې پیدا کو. هغه درې حروف دي، یو صاد ده، او بل زاده، او بل سین ده. دې درې حروف کې د سیټۍ اواز دا پیدا کو. اوس راځو درس نمبر 2. پرون چې کوم درس مونږ کړی نو هغه درس نمبر 1 حروف التهجی مونږ ویلو. نو نن چې دی هغه ترتیب سره و، لکه الف او بیا بسی با، بیا تا، بیا سا، بیا جیم او وغیره داسې اخره پورې. اوس چې کوم حروف روان دي دا بلا ترتیب دي، خو د مخارج په لحاظ سره په ترتیب کړی دي. یعنی اولنی مخرج، دویم مخرج، دریم مخرج سي. چې اولنی مخرج د کوم حروف ادا کیږي، د دویم مخرج نه کوم حروف ادا کیږي، د دریم نه کوم ادا کیږي، نو دغه ترتیب سره هغه د مخارج په لحاظ سره په ترتیب کې دي. نو هغه ته اوس راځو. او دریم دوی بل خبره زموږ دا پاتې شوی و چې زموږ اکثر خلک چې د قاعده ماشومان ته وایي کور کې، نو هغه په دې حروف کې اماله کوي، لکه الف ب ت س. نو اماله کول دا غلط دي، بلکې الف ب ت س ج داسې ویل پکار دي. نو اوس زموږ چې دی دوه نمبر درس دی، دې ته غوږ کېدی. دا دی مفرد حروف بلا ترتیب. دا بلا ترتیب دي خو د مخارج په لحاظ سره په ترتیب کې دي. اولنی چې دی همزه او ها، دا تی لیکل حلق کے آخر حصے سے ادا ہوتے ہیں. دا اولن مخرج دے، مخرج بھی انشاءاللہ رست بیان کو پا ترتیب سرا او داغی اقسام نمونہ بیا داغ آخر نمونہ دا جب تقسیم دا ٹوب انشاءاللہ رست بیان کو. زکر چی ملگری نوی دی نو پاسان اندازہ سرا ملگری تا درس کو چی ملگری پویشی، او چی کلا ملگری پویشی او پر درس کی روان شی بیا انشاءاللہ تعالی تفصیلا مخرج بیان کو او بیا وملګری په غیخه پوه شي. اوس الن تور چې کوم سبق زموږ نمبر 2 سبق دی په دې کې تاسو دې ته وکی دی همزه ها. دا مخارج کې دویم نمبر مخرج دی،
خو دلته اولنی مخرج نه ذکر کړ، هغه به انشاءالله وروسته بیا ذکر کو. خلق کے آخر آخری حصے سے ادا ہوتے ہیں، دا حمزہ و حاچ دا دا مری دا آخری حصے نہ ادا کی گی، دا مری ہا حصہ کم چی دی سینے طرف تا نزدی دا سینے طرف تا حمزہ ہا آواز سینے رو بسی حمزہ ہا دا غرنگی دویم نمبر مخرج عین ہا عین ہا خلق کے درمیانی حصے سے ادا ہوتے ہیں، دا مری چی کم مینز دی د مری د میز نه د عین او ح د ادا کیږي، او دغه رنګ دریم نمبر غین خا غین خا خلق کې ابتدایي حصے سے ادا ہوتے ہیں، د مری چې کوم اوله حصہ ده کم چې د خولې طرف ته نږدې ده د دینه غین او خا ادا کیږي، د غینم ډکته او خام ډکه ده د ډک ویل کیږي پور به ویل کیږي، دغه رنګ قاف کاف زبان کې جړ او رتالو سے ادا ہوتے ہیں، هر کله چې د جبې د یخ دا چې د تالو سره ولګي نو دینه قاف او کاف ادا کیږي، قاف او کاف کې فرق دا دی چې قاف د ډک حرف ته د ډک ویل کیږي او کاف د باریک ویل کیږي، په دې کې هم د دې ځان ځان مخرج دی لږ معمولی فرق به کېږي ان شاء الله وروسته بیا بیان شي. بیا بس جیم شین یا زبان کا درمیان او تالو کې ملنے سے ادا ہوتے ہیں، هر کله چې د جبې د مینز دا د پاس تالو سره ولګي د دې نه جیم شین یا ادا کیږي، هیا متحرکات یا بنې زور زیر پیشي یا ساکینه ځان له مخرج جاغه به ان شاء الله بیا بیان کو. ها بیا چې د ضاد پرون یو ملګری سوال کله او چې د ضاد صحیح نشم ادا کولې، نو ضاد اسانه طریقه ده زبان کی کروټ او اوپر والی داړو کی جړ سے ادا ہوتا ہے، هر کله چې د زبان د اړخ د جبې اړخ جبې ته په دوو حصو کې تقسیم کې نو یو حصہ بار طرف ته پاتې شو او بل حصہ دننه طرف ته دخلي طرف ته د مری طرف ته، نو دننه چې کوم حصہ ده د جبې اړخ دا چې هر کله د جامې د غاښونو سره ولګي خی طرف ته یا ګس طرف ته نو دینه ضاد ادا کی، خو جبې د ضاد ادا کولو په وخت کې به د جبې د سر د مخامخ چې کوم ثنایا مخامخ چې غاښونه دي ثنایا اولیا دینه به ساتي دا به جب ولک دننه مری سره ته طرف ته راټول کی نو دینه ضاد ادا کی. او دا رنگ ورپسې لام نون را خ لام نون د لام ځان له مخرج دی د نون ځان له مخرج دی د لام ځان له د را ځان له مخرج دی، دا به ان شاء الله تفصیل وروسته بیان کو. خودی کی یو ذکر کړي زبان کې کیناری اوپر والے دانتو کې مسوڑو سے ادا ہوتے ہیں، هر کله چې د جبې دا طرف دا د سنیا رباعی انیاب او زواحی کو سره ولګي د غاښونو نمونه دا به ان شاء الله وروسته بیان کو. دینه د برانو غاښونو سره د کینارو سره دینه لام نون او را ادا کیږي. خا بیا ورپسې طا دال تا هر کله چې زبان کې نوک اوپر سامنے والی دو دانتو کی جړ سے ادا ہوتے ہیں، یا هر کله چې د جبې دا سر دا د مخامخ د غاښونو د یخونو سره ولګي مخامخ کوم غاښونه دی برنی د دې د یخونو سره چې د جبې سر ولګي دینه طا دال او تا ادا کی، خو طا د بڑک ویل کی دا ډک حرف دی او دال او تا د باریک ویل کی. خا ظ زال س ظ زال س زبان کی نوک اوپر سامنے والی دو دانتو کی کنارے سے ادا ہوتے ہیں، یعنی جبی سر چې هر کله د مخامخ برنی غاخرو د سرونو سره ولګي د کینارو سره ولګي د دینه ظ زال او س ادا کی، ط دال تا او ظ زال س دا جبی سر چې دی دغه یو شن غاخونه دي، خو په ط دال تا کی د غاخونو د یخونو سره چې جبی سر ولګي نو ط دال تا ادا کیږي، او ظ زال س کی چې د جبی سر د غاخونو د کینارو سره ولګي دینه ظ زال او س ادا کیږي، دا ظ د ډک حرف ته ډک ویل کیږي. دا غینه بچ دی بیا صاد دی او زاده او سین دی زبان کی نوک سامنے اوپر نیچے دو دانتوں کی اندرونی کنارے سے ادا ہوتے ہیں، ہر کله چې د جبې دا سر دا د مخامخ غاخونو لاندینو سره سره د برنو غاخونو سره لګولګي دینه صاد او ز او سین ادا کیږي، صاد ز او سین ادا کیږي. خا دینه بچ دی بیا فاده او باده او میم دی او واو دی دا سلو حروف د شونډو ادا کیږي، خو ف هر کله چې د مخامخ برنی غاخونه دا چې د لاندې شونډې په خېټه باندې کیږي دینه ف ادا کیږي، او با چې د دوه شونډو د لمدې حصې ملاو شي دینه با ادا کیږي، او میم
هر کله چې دوه شوندو دا وچه حصے ملاوسی وچه حصے دنه میم ادا کیږي او واو هر کله چې دوه شوندې ګول شي دنه واو ادا کیږي الف مو کې خالی حصے سے ادا ہوتا ہے دا د خلی خالی حصے نه ادا کیږي نو دا زمو نننه سبق او ان شاء الله ملګرو ته به دې پته لګیدلی او چې کوم ملګری په کم ټکی باندې کم هر باندې نه پوي شي نو هغه بیا میسج هم کولی شي او خپل چې دینو شک استې شي نو دا به ان شاء الله ملګرو ته یاد شي دوباره ته وکړي کړي همزه ها عین ح غین خ قاف کاف جیم شین یا ضاد لام نون را طا دال تا ظا زال سا صاد زا سين فا با ميم واو الف الف جدي واو الف يا دا د جوف دهن نه دکیږي دا درې حروف چار کله ساکيني مدي مخرج ان شاء الله روسته بیا را روان دغه تفصیلن بیان کو خو سره تور چې کوم ملګری نوې دي چې هغه سره په دې سبق کې روان شي او پوه شي قاری صاحب ابو مصعب ذبیح الله وی علی بن سم پوه نه شو تاسو ماشاء الله قاری صاحب پوهیږي نو څنګه پوه نه شوی تاسو په کار دي وضاحت وکړئ مو دا وضاحت وکړو چې الف واو الف یا دا درې حروف چې دي دا د جوف ده نه د کیږي هر کله ساکینی او د یو مقدار مت پکې کیږي او وروسته ان شاء الله تفصیلا مخارج بیان کو خو وس دا کم ملګری نه وی دي نو دی د پرم د قاعده شروع کول چې ملګری پر سبق کې روان شي او د قران تلفظ دا صحیح کی او الذي ملګر له توفیق ورکی چې په سبق کې روان شي او د آیات کې او د قران چې له خوان سره وي موږ پرون ویل چې ان شاء الله تعالی د دې سره سره به موږ د مان ترجمه او د رنګ کم چې ضروري دعاګانې دي دا به شروع کوو ان شاء الله تعالی نو کوم ملګری چې اوس په سبق باندې نه پوه شوی دا هم دوه پیر دوهراو کو او ان شاء الله تعالی ملګری په سنه سره پوه شوی او چې کوم ملګری نه پوه شوی او کوم ټکی باندې نو هغه بیا تاسو کولای شئ په پرون ماته د واتس اپ نمبر ویلو واتس اپ نمبر باندې بیا تاسو تاسو کولای شئ زما نمبر د واتس اپ دی 055 14 22 526 ها یو ملګری وی ډیر کمزوري دعا کوه الله تاسو په سبق کې روان کی الله تاسو توفیق درکړي چې په دې الله په کتاب باندې تاسو پوه شئ او روان شئ پکې کوم ملګری رینګ کول غواړي او هغه رینګ وکړي چې لکه خبرې وکړو او کوم ټکی باندې پوه شوي چې دا غي وضاحت وکړو د الله په توفیق سره الله تاسو توفیق درکړي موږ چې په دې سبق باندې پوه شو او په دې کې روان شو والله دا زموږ د پرستقه جاریه وګرځي او الله دې موږ د ریاکاری نه او د ځان خودنی نه وساتي زموږ مقصد دا چې ملګری په دې قران باندې پوه شي دا مقصد نه دی چې ځان مشهور کو یا ځان موږ کمزوري یو دومره سپوه را سره نشته دومره علم را سره نشته خو د خپل پوهې مطابق اکثر ملګرو دا مطالبه کولی چې تاسو دا قاعده شروع کړئ نو ان شاء الله تعالی توفیق راکړي هر انسان کمزور دی چې دا قاعده د ملګرو ته سر ته ورسو په خیر خیرت سره او دا غي سره سره د ملګرو د مانزه غلطیان چې مانزه ترجمه وته شروع کو نور دعاګانې ته شروع کو نو ان شاء الله تعالی دې کې ډیر خیری دا حسن عثمان وی د نورو مسلو ته پوس کول شو نه
نور مسلو تپوس نشي کولای زګه چې زمو دومره علم نشته بلکې د توجید مطابق د سبق متعلق تپوس کولای شي هغه جواب ان شاء الله تاسو ته ملاوي او نور مسلو تپوس هغه نور مشایخ شته دا غونډه به تاسو کولای شي سیده دا عباد الله همدرد مشواني قاري صاحب صاد خ او ضاد قاب طوا ضا عين كم صفات مشهور دي دروست ان شاء الله روان دي بترتيب سره ټول دا وس ملګری نوي دي پدي ملګری نه پويږي دا دا کم چچا هیپس کلی او بیا تجوید کی تفصیلا داغه لپاره دا خبر دي دا حکام کسان دي عام عوام دي دوه دا مسلې سپیده نه ورکي بلکې دوی دا حروف صحیح کی او د ضوا ذال ث او د دغه رنګ د ز او سین دی مس کې فرق پیدا کی دا غټ خبره ده دغه حروف او دغه صفات او مشهور او د دیو ته سپیده نه ورکي او بلکې روس ته ان شاء الله تعالی چې د قاعده ختم کو او د ملګرو شوقو بیا ان شاء الله تفصیلا تجوید شروع کو هغه چې کوم صحیح خبره دغه ان شاء الله بیا د ملګرو ته بیان کو وز دي تاسو چې هغه د نن نه در سره تعلق ساتي نو هغه تاسو کولای شي او د عوام خلق دي دوی په دغه صفات باندې نه پويږي ځکه چې دوی غریبانه الفاظ یې نشي ادا کولای د ها او ح مینس کې فرق نشي کولای د دغه صفات په لسته پیدا ورکي اول دی اولنی چې کوم ابتدایي درسونه دي چې په دې کې روان شو قال سيد به الله وکال وکي او زه کال پرون ملګرو د کال کوشش کوو په دې پیج کې سمسره د کال اپشن پکې ناراضي نو دی کې زه ترتیب نن برابرون چې د کال اپشن پکې ول ناراضي دلته ماتم د کال اپشن ناراضي قاری سب زبیح الله والله ولا شي سوجد حسن عثمان روي تاسو کوم ځای کې یی جی زه خو په ریاض شمسی کې یم دلته پاتې کیږم او پاکستان کې د تیمرګر یو ها قاری سب زبیح الله وی ما سره هم ناراضی زه قاری سب نه ان شاء الله زه کوشش کوم چې د دې مسلې حل لو بس مش دا پرونه ملګرو سکال کو او دې کې د کال اپشن نه راتلو د پیش کې سټډینګ کې بس مسلې دا سټډینګ ولنن ان شاء الله برابرون جو بیا به کې د کال اپشن هغه به کې راځي ان شاء الله تعالی دا چې زه تاسو ته ساسو دا غو کې کوم کال اپشن به کې بین ناراضي والله ولا مش مسله ده دا احسان الله وروي تاسو نن کوم سبق وایو دا چې درس ختم شي نو اخر کې بیا لای ویډیو ته سر نه شو سر نه واوره نو پدې کې درس نمبر 2 موږ د مخارج مبارک وایو نو ان شاء الله تاسو بیا ځان لاغه واوري او چې کوم باندې سپویم پوی نه شینو بیا تاسو دغه متعلق تاسو کولای شئ ان شاء الله تعالی دا بل مرګری حسن عثمان وی قاری سب تاسو مولانا اسحاق سی پیجن او بالکل شیخ سب پیجن دا اوس زمو نږدې تعلق دی او الله دې دا په عمر کې برکت واچي او بالکل پیجن او دې سره سره به ان شاء الله تعالی موږ د اخیره طرف نه د سورۃ الناس نه یو سورته شروع کوو خو الان تور د درس دویم ورځ ده چې ملګری لګ ډیر شي نو ان شاء الله تعالی د دې قاعده سره سره د منځه ترجمه او د غرنګي د سورۃ الناس نه یو سورته د بوایو چې ملګرو ته یاد شي او په دې قران کې روان شي او تلفظ یې غسی شي الله دې ټول ملګرو توفیق ورکړي چې درس واوري
او د یزده کې په دې کې روان شي. قاری صاحب د پاکستان درس ټایم څه دی؟ نو د سعودي عرب 15 بجې د پاکستان 9 بجې هلته 9 بجې په وباندې 9 بجې دا در درس ټایم دی. د درس په انشاءالله تعالی موږ بیا په ماخوستن نه باد کوو، د ماخوستن مانځه نه وروسته. خو اوس الان تور شیخ صاحب دوره شروع کړله، دوره تفسیر، نو هلته مونږ دورې لزو، نو دې وجې نه درس موږ مازیګر شروع کړو. نو کله چې دوره ختمه شي انشاءالله تعالی بیا به درس موږ د ماخوستن مانځه نه وروسته کوو. نو بیا به ټول ملګري فارغ وي، ځکه هغه ټایم کې نه څوک کار کوي او نه څوک بل څه مصروفیات لري. نو انشاءالله تعالی په هغه کې به بیا درس موږ هغه ټایم کې کوو. خو اوس د دورې پورې به درس موږ د مازیګر ټایم کې کوو. زما نمبر ځان سوال کې 055-1422526 دا زموږ واتس اپ نمبر دی، او که څوک په واتس اپ ګروپ کې شاملېدل غواړي د شیخ صاحب په ګروپونو کې او د رنګ شیخ عبدالحمید په ګروپونو کې، نو بیا موږ خپل نمبر په دغه واتس اپ په ګروپ راولېږي. نو ان شاء الله تعالی په ګروپونو کې شامل کو، باقي تاسو بیا ته هر قسم مسلې اته پوس کولای شي. زه خپل نمبر په دې میسج کې لیکم. زما دغه نمبر دی 00966551422526 زما نمبر دی. په دې من تاسو د واتس اپ په لاره باندې مو سره اړیکه کولای شي، او زموږ خپل ګروپونه دي الحمدلله، د ترجمه، د بلوغ المرام، د بخاري شریف، د رنګ نور، د شیخ صاحب درسونه. بایک به تاسو مونږ اډ کو، تاسو ته ان شاء الله هر قسم مسله او هر قسم بیان ملاوي. خپل نمبر یې راولېږي په دغه واتس اپ په نمبر باندې. که څوک د تجوید متعلق تپوس کوي یا د سبق متعلق، دا هم په دغه نمبر باندې رابطه کولای شي، یا میسج کې خپل سوال لیکي. الله تاسو ټولو له توفیق درکړي چې درس واوري او د ټایم ورکړي د الله کتاب له، لکه د الله کتاب دا زموږ لپاره الله را لېږلی دی د کامیابۍ لپاره. چې دین ځان خبر کو، یوازې تجوید نه، د دې د ترجمې نه، تفسیر نه، او په دې د احکامو نه ځان خبر کو، نو زموږ په زندګۍ کې به خیر او برکت الله واچي، او د دنیا په محبت کې او د هغې په شوق کې دومره خیر نشته. نو پکاره چې موږ د الله د کلام نه ځان خبر کو، د دې تلفظ هم صحیح کو، او د دې معنی باندې هم ځان پوه کو. نو کوشش دې ملګري کوي چې د الله کتاب له ټایم ورکي، د دې په ورځ کې کم از کم دا دې راخلي، دې تلاوت دې کوي په غور او سوچ او فکر سره، نو د دې ستاسو په زندګۍ کې به اطمینان، سکون بی او آرام بی. نو چې کله د الله د کتاب سره ستا تعلق وي او د هغې سره ستا مینه محبت وي، نو ستا ته به یو سکون ملاویږي، یو اطمینان به ملاویږي. نو چې دې کله دې نه لري، نو بیا به ستا زندګي لنډه او تنګه وي. رفیع الله روی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سہیل احمد روی، اللہ استاسو عمر کی برکت واجی، امین کے سر استاسو، اللہ تاسو لهم توفیق در کی، اللہ استاسو لهم راضی شی، او اللہ تاسو توفیق در کی چی تاسو دا درس مخکې شیر کوي او واوري، او د ملګرو ته پته ولګي چې دا شند د قران قاعده شروع شوې ده، او دا د هر چا لپاره ده. کم کسان چې قران مجید مخکې نه دی ویلي او وایي چې زه قران مجید زده کوم او یاد کوم، دا قاعده ان شاء الله تاسو ته ګارانټي درکوم، دا تاسو کله ختموي دا ختمېدو سره سره به ان شاء الله تاسو قران مجید کراون شوي، او تاسو به قران مجید ویلې شي سره د تجوید مطابق. نو ملګری دی یو کم چې کسان قران مجید ویل دی، خو د الفاظو خیال نه دی ساتلی، یا کور کې د خپل مور نیا نه ویل دی، نو هغه به ان شاء الله تعالی دا قاعده چوي، نو د سره به دغه الفاظ صحیح شي او په قران مجید کې روان شي. نو کوشش کوي چې د درس لپاره ټایم ورکړي او دا بار بار واوري، او ان شاء الله تعالی د کې درس روان شي. الله دې تاسو ته توفیق درکړي سره زمونږ چې درس او اورو، او په دې ځان پوه کو، بیا عمل پوه کو، او بیا د خپل بچو ته، خپل کور کې خپل ماشومان ته دا وته وخایو، ځکه چې هر چاله په کار دي چې د خپل ماشومان تربیت وکي، دا غو د قران خیال وساتي،
او دغه رنګي چې په دې کې روان شي. موږ د ماشومان د سکول خیال ساتو، د جامع پیزار خیال ساتو، خو لیکن د قرآن خیال نه ساتو. دا هغه څوک د قرآن خیال ساتي چې هغه سره د آخرت غم او درد او فکر ورسره وي، چې الله زمونږ د خپلو بچو متعلق تپوس کوي چې تا له ما اولاد درکړی او تا دې تربیت په څه طریقه باندې کړی. نو دا قاعده د علم زده کول او بیا خپلو بچو ته ښودل دا د هر چا لپاره لازم دي، چې دا زده کړي خپلو بچو ته د علم وښي او د هغو په صحیح طریقې سره د قرآن او سنت مطابق تربیت وکړي، چې سبا لپاره دا به قبر کې پروت وي او د دې دا بچي تلاوتونه کوي او دارنګي درسونه کوي، نو دې ته په قبر کې هغه ثوابونه او اجرونه ملاویږي. نو دا معمولی مه ګڼئ، بلکې رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي خیرکم من تعلم القرآن وعلمه، بهترین په تاسو کې هغه څوک دی چې دا قرآن زده کړي او بیا نور خلکو ته وښيي. نو تاسو هم بهترین یې، تاسو قرآن درس اورئ او دې ته تاسو ټایم ورکړی دی. نو الله ستاسو نه قبول کړي. حسن عثمان روروی کال وکم جی، کال اپشن پکې نه راځي، والله عالم چې څه مسله ده، په دې موبایل کې ځان مسله ده که په دې پیج کې مسله ده. دا به انشاءالله تعالی زه دې سیټنګ کې به زه دا وګورم چې څه مسله ده، نو بیا به انشاءالله تعالی تاسو کال کوي، نو انشاءالله بیا به هغې خبرې کوو. صحیح ده، الله دې دا درس زمونه قبول او منظور کړي په خپل دربار کې. الله دې موږ له اخلاص توفیق راکړي د ریاکارۍ نه او دغه رنګې د مشورتیا نه دې الله موږ وساتي. زموږ مقصد دا دی چې دا ملګري د خویندې وروڼه په دې قرآن باندې پوه شي او په دې کې روان شي. ښه، درس مخکې موږ یو ځل وایو او هغه انشاءالله په دې ویډیو کې مخکې تیر شوی دی. نو چې کوم ملګري اوس دا ویډیو ګوري، نو بیا دا درس ورسره وروسته چې دی دا بیا وګورئ، دا ورسره واورئ او دغه رنګې په دې ځان پوه کړئ. دا ابتدایي درسونه دي، په دې ځان ښه پوه کړئ چې مخکې بیا کوم درسونه را روان دي چې په هغې بیا پوهیږئ. دا په دې کې موږ تفصیل ونه کړو ځکه چې تاسو نوي یئ او تفصیل د ضرورت نشته. تاسو دا کم حروب چې ما ویل دا تاسو یاد کړئ او دا وپیژنئ. نو انشاءالله تعالی بیا به چې دی تاسو مخکې کوم در سبق را روان دي په هغې بیا پوهیږئ. عبدالحمید سلفی رو، جزاک الله خیر. انشاءالله الله تاسو له جزای خیر درکړي، الله تاسو توفیق درکړي چې دا درس واورئ پابندۍ سره او بیا یې مخکې شیر کړئ. نو تاسو د ټایم متعلق خبره ما وکړه چې دا تقریبا د سعودي عرب د ټایم 15 بجې دلته درس شروع کیږي، 15 نه وړه تر د شپږ نیمو په حکم شپږو پورې به درس وي. او دغه رنګه چې بیا کله موږ ترجمه شروع کړه د منځه او ورسره د اخره سورتونه چې ملګري په هغه کې روان شي، نو بیا به انشاءالله درس لږ ټایم اخلي. دا حسن عثمان وی مولانا امین صاحب پیژنئ د بشار او بالکل پیژنو شیخ امین الله حفظه الله، الله یې د حفاظت وکړي او الله دې د هغو سره مرسته وکړي. بالکل پیژنو زموږ استاذ دی او موږ سبقونه ویلي، الله دې د هغو هر قسم حفاظت وکړي، الله دې په تکلیفونه آسان کړي. ابو احمد روروی، شیخ صاحب دوباره درس ووایي. جزاک الله خیر، درس موږ مخکې ویلی دی او انشاءالله تعالی تاسو به هغه وروسته بیا چې کله دا ویډیو ختم شي سرته ورسیم تاسو بیا هغه درس ما دوه پیره دوهراو کړی دی، تاسو هغه بیا واورئ. نو انشاءالله تعالی تاسو به بیا پوه شئ. صحیح ده، او ما مخکې دوه پیره دوهراو کړی دی چې بیا کوم لفظ باندې په کوم ټکي باندې نه پوهیږي ذهن پیندرسي، نو هغه بیا تاسو ته واټساپ نمبر ما لیکلی دی په دې لایو کې، نو بیا دا واټساپ نمبر باندې موږ سره رابطه کولی شئ. بعضې خلک وایي چې علم د موبایل، فیسبوک وغیره نه حاصلیږي، دا خبره څنګه ده؟ نو دا خو معمولي دا چې خبره چې څوک چې علم حاصلوي نو هغه په هر طریقې سره حاصلولی شي، داسې فالتو خبره ده. هغې ته ټایم ورکړي او دغه رنګې تا سره استاذ تاسو محنت او درسره کوي نو بیا ولې نه حاصلیږي؟ یو خو مکمل علم دی چې هغه
د قران سنت علم دی، نو هغه د پر ټیم ورکې استاد مخامخ کینی ته بوسنه بکې، دا خو د تجوید متعلق علم دی، ضروری احکام ان شاء الله دا حاصلېږي څوک دی له ټیم ورکې. او دنیا خلک دسی دي چې هغه په یو ځای کې بل ځای کې اوسېږي، خپل ماشومان ته قاریان نیولې دي، هغو ته په سکایپ باندې ایمو باندې سبقونه وایي، د قرآن درس ورته کوي، او هغې کې ښه روان شوي دي او ښه قرآن حفظ هم کړی دی، او په قرآن کې روان شوي دي او قرآن یې ختم کړی دی. نو څوک چې د قرآن سره مینه او د سبق سره شوق کوي، نو هغه بالکل حاصلولی شي، او چې چا شوق نه وي نو هغه بیا چې دی نو نشي حاصل. دا سوی هغه ډیر سخت دی چې تصویر بالکل نه منم، بس دا خپل مسله ده. په دې کې مونږ د کم سبق چې دی متعلق تپوس کوه، د تصویر متعلق، د ویډیو متعلق دا تپوس چې دی، دا اکثر ستا خبره صحیح ده. پاکستان کم علما دي، هغو دې باره کې سخت دي، هغه نه مني، خو انشاءالله تعالی مونږ به کې دې کې خیر وینو، او دې کې چې دی مسلمانانو ته فایده رسي، دې کې به سنه انشاءالله باذن الله. او کم علما چې سخت دي، دا ورسره خپل دلایل دي. نو محمد رحیم قاضی، جزاک الله خیر، شیخ صاحب نیم قاری صاحب وایه، زما نمبر د ځان سره ایډ کوي، نو زما ته واتس اپ باندې خپل نمبر راولېږي، زما په نمبر باندې ان شاء الله تعالی تاسو ته به په ګروپونو کې اډ کم صحیح ده. تاسو به د شیخ صاحب درسونه سمو درسونه چې کیږي هغه تاسو ټول میلاویږي، د سیرت درسونه، د غرنګې د ترجمې تفسیر درسونه، او د غرنګې د ریاض الصالحین نور عام درسونه، د دمشقات درسونه ټول به تاسو ته انشاءالله په ګروپ کې میلاویږي. ښه، عثمان ورور ډېر زیات پیدا کیږي، جزاک الله خیر، الله تاسو توفیق درکړي، تاسو هم په دې قرآن و سنت باندې پوه شي، او دغه رنګې دا درس واوري، او دا ورسره مخکې شیر کوي. زمون درس چې دا د تجوید متعلق دی، د قاعده متعلق دی، نو دې باره کې تپوس کوي، نور د مسلو تپوسونه هغه بیا ګروپ کې کوي، نو شیخ صاحب به جواب درکړي. صحیح ده. الذي سمك هو مكو دا بغي سلكلي حسن عثمان چې الله دي سم مكو سم مكو دا منیر خان ویز پایمو باندې خبرې کولې شو مسره واتس اپ نشته، نو واتس اپ چې دې ځان له ډاونلوډ ک او پای کې چې خپل دغه وکړه، څه وته دا زما نمبر ایډ کړه په واتس اپ، خو سګران کار دی، پلی سټور ډاونلوډ کړه او په خپل نمبر باندې، او بیا چې دی مونږ ته په هغې میسیج وکړه. ښه ښه، الله تاسو هم ښه ساتي عثمان روي ویم، الله دې ښه ساته، الله تاسو هم ښه ساتي، الله ستاسو هر قسم مرسته وکړي، الله ستاسو ناراضي شي. وایي پایمو باندې چې دی نو په واتس اپ خپل ډاونلوډ کړه، پایې باندې چې دی بیا ما سره رابطه کولی شي. صحیح ده. پایمو زما چې دی نو هغه په بل نمبر باندې ده، او بس درس پچې دی نو حسن عثمان وی سټم جی چې تاسو سټم هم رابطه کولی شئ، نو تاسو بیا زموږ سره رابطه وکړئ په واتس اپ نمبر باندې، زما نمبر ځان سره ولیکئ 0551422526055 1422526، دا زما نمبر دی،
پدی ما ته واتس اپ باندې میسج وکي او وای چې ما په گروپ کې اٹ کای یا تجویم تاریخ ته پوسټین وغه بیا تاسو کولای شئ سید جزاک الله خیر. خا محمد رحیم قاضی وی زما دا نمبر دی سید ان شاء الله تعالی دا موږ ځان سره په گروپونو کې اٹ کو سید او تاسو ته به بیا ان شاء الله بیانونه هغه راځي. بس ټایم پوره دی ان شاء الله تعالی دا کم درس چې موږ وکړو دا تاسو به واورئ او بیا دا ورسره مخکې شیر کړئ او سبا ان شاء الله تعالی درس نمبر 3 کوو سبق نمبر 3 دا به وایو ان شاء الله تعالی. نو سبق ورسره یادوي چې به سبق کې روان شي او دا غرنګي په دې قران باندې پوه شي. سیرت ان شاء الله تعالی تاسو ته بزره د سیرت د شیخ صاحب د چې کوم د دغه نمبر دی د واتس اپ نمبر کې هم سیرت شته او دا رنګي ټول مکمل سیرت چ دی دا په بل یو دغه زمای نوم ير شو پاګه هم نمبر د شیخ صاحب مکمل سیرت شته دی تاسو کوم زه پر شیخ صاحب سیرت ویل دي نو تاسو ته به ملاو شي ان شاء الله تعالی دا لینک په زه سټیم کې پری پیج باندې شیر کوم د شیخ صاحب سیرت ټیلیګرام ټیلیګرام کې د شیخ صاحب مکمل سیرت شته دا غي اغه لینک په شیر کوم ملګری اغه لینک وګی کی تاسو به ګروپ ته داخل شئ نو دا سیرت مکمل تاسو به بیا اورئ دی شئ. بدل رحیم روډ نمبر دی ان شاء الله تعالی دا وزن سره په ګروپ کې اٹ کو او که زما په واتس اپ میسج وکړو ډیر بخي ځکه دا نمبر راستل مشکل وي او زما نمبر ما په دې لایو کې نشر کړل دی ما خپل نمبر په دې لایو کې نشر کړل دی نو هغه بیا چې دی نو هغه تاسو په هغې باندې رابطه کولی شئ. زموږ شیخ زموږ محترم ګران په مونږه شیخ نصیر احمد مدني صاحب راغی شیخ صاحب محترم زموږ سلامونه قبول که او زموږ آواز به تاسو اورئ او الله یې ستاسو په عمر کې په علم کې برکت واچوي الله یې تاسو ډیر خیر درکړي شیخ صاحب. شیخ صاحب دا دې ملګرو ته مونږه په دې لایو په ذریعه باندې د قاعدې درس شروع کړی تجوید متعلق موږ چې دا ملګري لږ په دې قرآن باندې پوه شي او د الفاظ صحیح ادا کوي نو شیخ صاحب دعاګانې کوي چې الله موږ له توفیق راکړي چې دا درس سرته ورسو او الله یې ستاسو قدر وکړي او الله دې تاسو په عمر کې خیر او برکت واچوي او شیخ صاحب زموږ سلامونه دعاګانې قبول کړه. شه د غوی محمد رحیم قاضی دریا صالحین د درسونه او یا د قران درسونه کې واخلې ان شاء الله تعالی تاسو چې کوم ګروپ کې اړ شئ تاسو د هغه یو ګروپ د هغه کار قسم درسونه شیر کیږي دریا صالحین درس په هم شیر کیږي او د رنګي د قران درس په هم شیر کیږي او د مشکات درس په هم شیر کیږي نو ان شاء الله تعالی تاسو ټول درسونه درځي. ان شاء الله تعالی لازم به تاسو درس درلیګو تاسو یو سید بس اخره کې به دا لایو بند کو دا درسونه چې دا تاسو واوري په دې ځان پوهی کی او ان شاء الله تعالی سبا بیا ملاقات کو د سعودي عرب د ټیم مطابق 15 بجې او د پاکستان ټیم به چې 20 بجې نو خپل دعاګان کوم مونږ یاد ساتي چې حرم نکي الله تاسو توفیق درکړي د درسونه واوري او مخکې شیر کړي او الله دې موږ له هم توفیق راکړي د درسونه مونږ تاسو ته وکړو او تاسو په اسان انداز سره پوه کړو چې تاسو د قران په تلفظ باندې پوه شئ او اوس په دا درس ختم کو. السلام علیکم تاسو ته کوم زه په زړه مو د تیمرګری یو او اوس په الحال په سعودي عرب ریاض کې اوسېږم او سلامونه قبول کړئ. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.